ډېره مننه روغاني صاحب. تر ټولو اول پروفیسر ډاکټر فخرالاسلام صاحب استاد محترم او پروفیسر ډاکټر عبدالرؤف رفیقي صاحب دلته ناست د پښتنو او د پښتو په سیمه څېړنو ادبیاتو مشهورو مینانو تاسو ټولو ته د زړه له کومې هرکلی وایم او خوشحاله په دې باندې یم چې د پښتو په نوم باندې څنګه په دې کتاب کې یو ځانګړتیا ده چې دا یوه خبره کیږي عموما غیر روایتي چې پښتو کې خو صرف شاعري ده یا فکشن دی یا کیسې دي. په دې کتاب کې 400 او 480 علمي څانګې جوړې شوې دي. 400 او 480 او په دې 400 او 480 علمي څانګو کې چې د پښتو کوم کتابونه لیکلي شوي دي چې په هغې کې طب هم دی، بیا په طب کې دننه میډیسن او فیزیالوجي هغه ټول د هغې تفصیلات دې کې راغلي دي. نو زما خیال دا دی که صرف دا یوه خبره چې هغه عموما د پښتنو او د پښتو په باره کې کیږي چې په پښتو کې علمي پانګه نشته دی، نو دا مغالطه که دا کتاب لر کي نو دا به هم د پیړو یوه لاسته راوړنه وي. بل زه خوشحاله په دې باندې یم چې د پښتو په نوم باندې نن مونږه په کم ټاټوبي کې یا په کم ځای کې ناست یو، نو دا پاکستان سټډي سنټر دی. عموما د پاکستان سټډي سنټر یا د پاکستان سټډي دا چې کم مضمون دی دا په پښتنو کې ډېر بدنام دی. هغه بدنامي به نن خدای پاک لرې کړي چې یو پروفیسر چې کوم میزبان دی هغه هم د پښتو په نوم باندې د پښتو در ټولو څېړنیز لوی اثر غونډه را جوړه کړې ده او چې چا لیکلی دی هغه هم د پاکستان سټډي سنټر پروفیسر دی. دا څومره غټه خبره ده چې دا مغالطه هم ختمه شي چې یو مضمون یا یوه ژبه دې کې به ذات خود کم داسې کمزوري نه وي، البته د هغې د اډرس کولو یا د هغې د انجینیرینګ کولو باندې خبره کیدی شي چې هغه څنګه دي. نو زه ډېر خوشحاله یم. بیا زمونږ چې کوم لوستونکي راغلي دي نو ما ته ښکاري چې په هغې کې د لا کالج ملګري هم دي، په هغې کې د پولیټیکل ساینس ملګري هم دي، په هغې کې مونږ سره د نورو څانګو ملګري هم دي. نو دا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده. نو زه په 2 ځایه خوشحاله یم چې یو خو په پاکستان سټډي سنټر کې چې په هغې کې دا یو علمي لطافت هم دی چې دواړه زمونږ د پښتو د سر ګلان د پاکستان سټډي سنټر د مضمون سره تړلي دي او هغوی د پښتو دپاره یو ډېر لوی زیار وباسلی دی. بیا دې خبرې ته راځمه چې د دې کتاب چې کوم ارزښت دی په هغې ډېرې خبرې کیدی شي. کومه خبره چې ملګرو وکړه هغه نه تکرارومه، یو خبره صرف اضافي کول غواړم او د هغې 2 برخې دي. هغه دا ده چې عموما خلکو ته دا یو سوال پیدا کیږي چې یاره دا د څېړنې کتاب دی که نه دی، انسایکلوپیډیک یو کار چې دی دا به مونږ څنګه په سندي تحقیق کې راولو. نو څنګه چې میا صاحب فقیر خیل صاحب اشاره وکړه چې د تحقیق جوهر یو وي، بیا د هغې لوازمات او موډالیټیز او د هغې چې کوم ریکوایرمنټس دی هغه جدا جدا کیږي. نو په سندي تحقیق کې جدا وي او په غیر سندي تحقیق کې هغه لوازمات جدا وي. نو دا کتاب چې کوم دی دا نه صرف څېړنه ده، ما په خپله مقاله کې لیکلي دي، بلکې د دې تر ټولو غټه ځانګړنه دا ده چې دا د څېړنې دپاره ماخذ دی او دا په ډېرو کمو کتابونو کې داسې وي چې هغه هم څېړنه وي او هم د نورو څېړنو دپاره ماخذ وي. که یو سړی دا وایي چې یار داسې خو هره څېړنه د بلې څېړنې دپاره ماخذ وي، نو دا هغسې نه ده، بلکې دې کې یو قسم بشپړوالی دی. د نورو ماخذونو دپاره یو سورس هم جوړ کړی دی او په دنیا کې داسې کیږي. په انسایکلوپیډیک ورک کې په کویت کې په نږدو ورځو کې یو انسایکلوپیډیک کار په 10 کلونو کې شوی دی، موسوعة الفقه جوړ شوی دی په 42 جلدونو کې. هغې 15 واړه فقه هغه چاپ کړي دي، مخې ته یې راوړي دي او د دنیا تکړه تکړه فقها یې د هغې دپاره راغونډ کړي. اوس که یو سړی دا ووایي چې دوی خو 15 واړه فقې په یو ځای ته راوړی دا خو تحقیق نه دی، نو دا به ډېر زیات زیاتې وي. ځکه چې د هغه کتاب د وجې نه ډاکټر صاحب
یو نوې سیډ لګیا دی مخکې ته راځي چې هغې ته کاسموپولیټن فقه وایي، فقه المقارن، چې هغه د دې پنځو واړو فقو چې کوم مشترکه مزاج دی د هغې یو سطحه مخې ته راوړي. نو دا کتاب د پښتو چې کومه سویه ده موجوده د هغې په وړاندې تللو کې یو ډېر غټ کردار ادا کولی شي. دویم داسې کار دی چې د ژبې یوه ژبه څنګه درنیږي او څنګه غټیږي، د دې دپاره دوه غټې پیمانې وي. یو پیمانه خو دا دی چې د دې ویونکي څومره دي، دا په ټوله دنیا کې مروجه عامه پیمانه ده. په دې پیمانه باندې تر ټولو غټ چې کومه ژبه د هغه انګریزي ده، څه تقریبا د 100 نه زیات میلیونه خلک هغه ژبه وایي، نو هغه غټه ژبه حسابیږي. په دویم نمبر باندې چاینیز ژبه ده، په دریم نمبر باندې هندي ده، هندي په څلورم باندې سپینش ده. د دې په میلیونونو کې شماره ده که نه. اوس د دې پیمانې په بنیاد باندې که موږ د پښتو تعیین کوو چې دا د نړۍ کومې ژبې دی کې په کم نمبر ده دا پښتو، ځکه دا ګلوبل سټینډرډ دی، ټیک ده. نو په دې پیمانه باندې د پښتنو چې کوم سټیټسټکس دي په ټوله دنیا کې، هغې کې کم نه کم سټیټسټک چې دی هغه 40 میلیونه دی، زیات نه زیات 80 میلیونه دی. که مونږ دا د ټولو نه کم مینیمم مقدار واخلو چې یاره او پښتانه 40 میلیونه دي، نو په دې پیمانه باندې پښتو د دنیا په ډومبنو 500 ژبو کې شمار کیږي. او که دا نهایت واخلو چې یاره نه 80 میلیونه دي، نو بیا په ډومبنو 150 ژبو کې دا راځي. نو د دې نه د یوې ژبې د بډاینې چې هغه یو ګلوبل سټینډرډ دی، نو زمونږ چې ژبه زمونږ د دې خطې ژبه لرغونې تاریخي ژبه د هغې په باره کې مونږ ته دا معلومات وي چې یاره په دې پیمانه مونږ په دې قطار کې زمونږ دا ټاکنه ده. دویم د یو ژبې بډاینه په علمي پانګه باندې راځي چې په هغې کې څومره علمي پانګه ده. نو دې کتاب د هغه علمي پانګې یوه کړکۍ هم زمونږ مخې ته راښکاره کړله چې په ویاړلي کې که 22,000 خلکو یوه تعارف دی زمونږ سره، دا زمونږ مشاهیر دي. نو په دې کتاب کې په 484 علمي څانګو باندې کم از کم د 15,000 کتابونو یوه پانګه دا موجوده ده، او دا د یو سړي په علم کې ده. دا خو مطلب دا دی کل نه دی، دا خو داسې بلها دا یو پوړی د صرف ریشلې ده. دا خو زمونږ د ژبې چې کومه اورل شفوي سرمایه ده، که صرف هغې ته مونږ ور ووړو نو هغه په سوونو کلونو باندې ده، که هغه راغونډه شي نو د هغې به کوم صورتحال وي. نو زه ډېر په خوشحالۍ سره، ډېر په دعوې سره دا وایم چې دا کتاب زمونږ په علمي ویاړ کې یو ډېر غټ معتبر سند دی، یو شهادت دی، یوه ګواهي ده. نو په دې باندې چې مونږ رفیقي صاحب څومره هم ونازوو نو هغه به ډېره زیاته کمه وي. زه د خپله اړخه د مفکورې له خوا نه د استاذ محترم پروفیسر ډاکټر فخرالاسلام صاحب له خوا نه هغوی ته یو ځل بیا مبارکي وایم. باید په دې کتاب باندې مونږ سټډي سرکلز وکړو، د دې کتاب تعارفي نشستونه وکړو، په لایبریریانو کې د دې دپاره یو کم از کم د دې کتاب یو بینر ټایپ هغه ولګو چې دا کتاب په دې کې دا سیز دی چې خلکو ته د دې یوه اندازه وشي، د کتاب پالنې یو کیسه مخې ته راشي. بل د دې ډیجیټلایزیشن یو خبره چې کوم دغه وکړه دیناخیل صاحب، دا ډېره مهمه ده. تاسو که وګورئ، تاسو ټول سټوډنټس یې، دا ټایم انګریزي کې مونږ د پلیجریزم د سافټویر مسره حل ده، ځکه د هغوی ټول کتابونه یو ډیجیټل کارپس جوړ دی، د پښتو نه دی جوړ شوی. د هغې وجه دا ده چې زمونږ کتابونه ډیجیټلایز شوي نه دي. د هغې دپاره به دا ټوله سرمایه ډیجیټلایز کول غواړي. په هغې کې خو نیمه کار چې کوم دی، چې کوم ریټن ورډ دی، اورل نه یادوم، هغه د رفیقي صاحب د دې کتاب په وجه باندې اوس په ګنټو کې کیږي، او دا به یو ادارو کولو، کلونه به پرې لګېده. او د رفیقي صاحب د دې کار د وجې ښه په دې کې به دومره سپیشلایزیشن وي چې ودین کلیک به ته یو ډېر مخصوص سیز ته ډېر په اسانتیا سره هغه به رسېږې. نو دا یو ډېر غټ کار دی، باید د دې تقلید وشي. باید د څېړنکارانو د دې مزاج په څېړنه کې بیا خپل خپل مزاجونه وي. څوک د کلمي نسخو ذوق لري، څوک لکه زمونږ د تنقید ذوق لري، څوک د مشاهیرو ذوق لري. دا قسم کار چې کوم دی، دا یو بالکل ځان له ذوق دی چې هغه هاریزنټلی یو سیز کوي. نن سبا دور لږ شانتې بدل دی، مونږ یا په لوړه باندې یا په جوره باندې په دې باندې فوکس دی د نن دور، چې ته یو خبره باندې
څومره جوړوالي کې خبره کولی شي یا په یو موضوع څومره الوت کولی شي، دا مزاج دی. خو دا مزاج چې کوم دی دا د رفیقي صاحب چې دی دا په هاریزنټلی دی چې ته څومره ډیره راټولونه چې کوم دی کولی شي. هاریزنټلی ریسرچ میتھډ دی دا. نو زه بیا مبارکي وایم او یقینا نن ډیره بختوره ورځ ده چې په داسې ځای کې مونږ راټول یو او د دې کتاب او د کتاب په هکله د پښتو په هکله خپل تاثرات پیش کوو. د توجه مو یو جهان مننه. قدرمن اوسئ.